السلام علیکم ملګرو څنګه خې امید لرم چې ټول به خې په نننې ویډیو کې به زه تاسو ته خېما چې تاسو را د فیسبوک پیجونه دي نو هغه تاسو څنګه ګورئ ټرانزیشن د پاره چې کوم ریکوایرمنټ دی د فیسبوک د پیج نو هغه تاسو څنګه ګورئ دا غي ریکوایرمنټ دی 10000 فالوور غپن 6 لک منټ په دوه میاشتو کې او 15000 پوسټا نو دا به تاسو څنګه ګورئ نو هغه به زه تاسو ته په نننې ویډیو کې خېما business.facebook.com/creator-studio दबली के सर्च के business.facebook.com/creator-studio دا به ولیکي او په ګو باندې به کلیک والی تاسو ته به پیج شو کی نو چې تاسو ته پیج شو کی نو تاسو چې هوم وو بره چې تاسو په هوم باندې وئ نو تاسو دلته په ویډیو باندې تمنیل چې کوم دی ویډیو باندې تمنیل هم شی لګولی کم واچ ټایم یې ستاسو سره هغه هم کتلی شئ نو دا زما سره ویډیوګانې دي زما نو چې تاسو په دې باندې تمنل لګوئ نو هم هم شی لګولی په ویډیو به کلیک والی هغه طریقه هم زه تاسو ته ښیم نو لاندې را دته ښودلی چې مونټایزیشن مونټایزیشن تاسو چې په مونټایزیشن باندې کلیک والی تاسو به اوس پیج وښئ نو چې تاسو ته پیج وښئ نو تاسو به راشئ ښکته کته راشئ نو تاسو به زما سره اوس چې کوم دی دا پیج ګورم که نه دا ستاسو سره چې کوم د دې چې کوم ریکوایرمنټ دی ګورو به که نه چې ستاسو سره څه ریکوایرمنټ دی د دې دا ریکوایرمنټ دی 10000 فالوورز او 6 لک ټوټل الیجیبل منټ ویو ان 60 ډیز او 5 اکټیو ویډیو او په پیج باندې چې ستاسو سره کمی ها دلته به راشو ورا دلته تاسو ته لیکي چې نه اوریجنل فوټو اینڈ ویډیو کنټینټ کریئټر هغه تاسو سره خپل ویډیوګانې او خپل تصویرانې نو بیا اوس ګورو خان چې زمونږ سره د څه کمی دی نو مونږ چې اوله کې راشو انسټریم ایډز دې باندې چې مونږ کلیک والو دا دې باندې کلیک مونږ والو نو مونږ ته به وښیي او زمون سره د څه کمی دی دلته زمون سره دلته مونږ ته ښیي چې تاسو 54% چې کوم دي دا فالوورز دي نو 10000 فالوورز چې کوم دي دا پوره دي زمون سره 54% دي زمون سره تقریبا 5400 فالوورز دي دلته دلته اوس مونږ نه غواړي الیجیبل منټ چې کوم دي دا زمون سره نه غواړي په 60 ډیز 6 لک منټ چې کوم دي دا زمون نه غواړي په دې کې تقریبا 1,80,000 چې کوم دي دا په لایو باندې غواړي لایو به راولي او اکټیو ویډیو چې کومه ده اکټیو ویډیو زموږ سره شنه ده دا صحیح ده ها دلته اوس لاندې راځو ها لاندې راځو ګوره ټیک شو دلته اوس ګورو ها چې موږ سره دلته نور څه کمی دي 1000 فالوور چې کوم دي دا خو برابر دي نه شین شوی دی او دلته چې کوم دی په 60 ډیز کې چې تاسو سره په 60 ډیز کې چې 15000 فوجمن چې کوم دی دا زمونږ نه 100% غواړي چې دا 100% شي نو دا به مشین شي او دا زمونږ 76% دی بیا دلته په 60 ډیز کې دا یې نه دلته اوس غواړي چې 1,80,000 منټ چې کوم دی دا به لایو باندې لکه ته یو پیج نه لایو کیږي که نه نو دا به په لایو باندې پوره کړي او دلته یو منټ ویو چې کوم دی 1 منټ ویو او 3 منټ ویډیو 3 منټ ویډیو دی خو لکه 30000 کسان به ګوري چې یو منټ وګوري دا 3 منټ ویډیو چې کوم دا 30000 کسان وګوري خو چې یو منټ وګوري نو دغه یې چې کوم دا یې ریکوایرمنټ دی نه دا ریکوایرمنټ به دیز کې نه ګورئ د دې چې به دیز کې نه ګورئ
نو په دغه طریقه باندې به تاسو خپل دغه ګورئ پیج چک کوئ. ویڈیو خوښ شي ملګرو سره یې شیر کړئ. سوتی سره فائدہ والی.